بسم الله الرحمن الرحیم د وېسال تلویزیون درون لیدونکو زموږ سلامونه او نیکی هیلې ومني. دا دی بریالی تیرا در پیژنو د نن په بریالی تیرې خبرونه کې تاسو ته یو ځوانه پیغله در پیژنو چې له افغانستان نه چک هیواد ته راغلی و، له چک نه راغلی دی جرمنی ته. د جرمنی د هیسن ایالت د کاسل بخار کې دلته ژوند کوي. زموږ د خبرونه میلمه صافیا حسنی ده. صافیا حسنی، ستړی مسې. سلام علیکم. صافیا حسنی څوک ده؟ چیرته پیدا شوې ده؟ د ژوند دغه پړاوونه، له افغانستانه څه وخت راغلې یې، په کومه برخه کې دلته زده کړې دې کړې دي، په څه مصروف یې؟ که لومړی لیدونکو ته ځان ور معرفي کړې. سلام علیکم، زه صافیا حسنی یم، د صفا حسنی لور یم. د افغانستان کې کابل کې پیدا شوی یم. نو درې کلن سوم لاړو لوچک ته، هلته مې دیارلس کاله تیر کړل. نو پس له هغه نه موږ څه لاړو جرمني ته، نهم صنف هم خلاص کړی و. د ما او د ما ورونو مکتبونو کې نمرې مې ډېرې جګې ولښي ول، او په دغه خاطر لاړلو ګیمنازیوم ته، د غټ ترین مکتب چېرته پس له هغه نه وکیلي وایه، ډاکټري وایه. نو هلته کامیاب سولو څلور کاله بعد. زه به هم زده کړه باوجود چې ډېر سختي باندې و، دا جامعه دا زه به زده کول تیرم سو، لاړو خلاصو سولو، ابیتور هم خلاص کړ. د اوس کامیابه سوې وم د څلور پانتونو کې د انګلند کې حقوق په خاطر. اوس دا بل پلان مې ده، داسې غواړم انټرنشپ پراکتیکوم په زه به دلته وایم، بیا له خیره سره غواړم درس ووایم انټرنیشنل لا. ډېره مننه صافیا جانې. موږ اکثر وخت لیدونکي به هم ګوري، خصوصا په آلمان کې، موږ تاسې اوس فعلاً آلمان کې ژوند کوو، ګیمنازیم، شوله، ابیتور یا د نور ادارات چې دي، لکه د ژوند د انتګراسیون لپاره جاب سنتر ده، اوسلندر بهوردی دي، د شان دي که خپل ابیتور تشریح کې ګیمنازیم کوم شاګردان ته مثلا راغلی په اول صنف کې شامل سولې، پروسه څه رقم وه، درس هم څه رقم ویلې؟ کودکستان وړکتون کې وی، بیا مکتب ته راغلی. اول سه ماشوم زی کندرګارنه پاستا شپګم شپکلنی کې او کلنی کې زی ګرونشولته، بیا میتل شټوفته، بیا پاس لغنه گیمنازیوم کې سوای او بشټوفته زی غنه پاس. بیا خلک انتخاب کوي سه پانتون ته زی، هر کوم کار سه غالیو کې غنه پاس گیمنازیوم نه پاس ته کیږي. مګم دلته جرمنی کې تنا یو گیمنازیوم نسته، دلته سه ریال شو شی ریال شولم ده، نور مکتبونه دې سه سره کارم کوي، مکتبو موي. نو ما سه ده ورونه سره گیمنازیوم زمو لای دا دغه غټترین لیول په انګلیسي باندې د مکتبو ده، غنه پاسته سي د بیا موږ له خیره سره غواړو وایو پانتونو ته لاړ سو، یا ډاکټري یا انجینري یا وکیلي ته سي ځي دغه ګیمنازیوم. رشته تر دولسم، یعنی د افغانستان په هغه باندې تر دولسم نه خلاصوي؟ دیارلسم نه، دلته دیارلسم نه، بیا به ځي پانتون ته. سویات سره رقم ده په مکتب کې، خو له دغه اول له وړکتون نه بیا تر مکتبه، نو هر شاګرد مکمل تبدیلیږي، یعنی ګوري دوی استعداد او څه رقم دوی استعداد لري، کوم رشته کې علاقه مندي لري، دا شاین د پروسه د څنګه تای کړه. سوال کوم تلزم ته پلار مور نه مې سکتل افغانستان په لای باره کې سکتل، هغه حالت ډیر سخت ول افغانستان کې، دغه په خاطر مې ویلې سغټه سومه د ټول دنیا رئیس جمهور سمه. مګم بیا پوسم سه دغه نکیږي، غب خاطر مې غوښته سه بل رشته پیدا کړم. دا هر ملک ځانته یو رئیس جمهور لري. بله، دغه په خاطر مې انتخاب کړ انټرنیشنل لا، غنه کوی سم سه، لکه مثلا افغانستان د یونایټیډ نیشنز بار لغنه لارنه، کوم بل اورګنایزیشن لارنه افغانستان سره، کوم نور مملکتونو سره کوم سختي تیرې کومک وکم. بسیار چکر. چند زبانه بلد هستین؟ گپ زده میتونین؟ بله، چکی، سلواکی و فارسی، پشتو یاد دارم، اسپانیایی در مکتب درس می خواهم و جرمنی و انگلیسی. انگلیسی هفت زبان. بله. بسیار ماشاءالله به هفت زبان در این سن به هفت زبان بلدیت دارین. حال چی می خواهین؟ شما سنف 13 فارغ شدین. بله. هدفتان چی است؟ حالا به کدام رشته تحصیل می کنین و چی می خواهین داینده؟ در انگلیسی میگن international lawyer. من میخوام که قاضی شم. چی میگه؟ international رخت. میخوام که ببرم international رخت سانفالت. در رشته ولی انتخابیه. دی چی لپاره؟
او چیرته به د لوړې زده کړې کوي؟ نو څنګه مې ویلې وم، غوښتم یې سه حقوق وایم، دا ورور مصر ورور مې حقوق دلته وایي جرمني کې شروع کړي، او دا دوه ورونه مې بل چې شي غواړي وایي، یو څه دا غواړي دا غوښته یې سه ډاکتري وایي، بیا ژورنالیزم څه په خاطر یې انتخاب که، ما غوښته سه یو څه بل وایم. نو حقوق د ما په نظر ډېر ښه و، هغه په خاطر سه خلکو کې هم دا دامیه څه ده ډېر هغه لري پاور لري او چیرته د زده کړې کوي اوس؟ دلته غواړې په المان کې وکړي که بل چیرته ځي؟ زه انګلیس کې مې څه د پانتونو ته اغلېږلې اوس اکسپټ کې څلور پانتونو ته کامیابه سوم. اول څه د برنل یونیورسټي ده، بیا څه د کوین میری یونیورسټي، بیا څه د سیټي لندن یونیورسټي، او بیا اخرین وست لندن یونیورسټي. ډېر ښه. اوس د پروسه ټوله خلاص شوې ده، له خیره څه وخت شروع کوي درس؟ په شروع کلی مې نه دی تر اوسه پورې، غواړم دا انټرنشپ دلته وکیلانو سره ووایم، نو بل کال ته مې هغه کلی ده سه وګورو سه یا انګلیس کې یا دغه جي کې اروپا کې حقوق ویلی سم. ډېره مننه. ښه، نو د ژبو خو تاویلې سه په څو ژبو باندې پوهېږي؟ که په پښتو دري خو ګپ زدیم، په چیکي باندې وایې سه ژوند ښکلی ده، له ژونده باید خوند واخلو، ښه ژوند وکړو. Život je krásný, musíme si užívat ze života a žít naplno. A po důvodu bandivé se Alman děri a šin hevád a chyta běd lery, můžu děri chošála koranej leru. Deutschland ist ein grünes sozusagen Land. Wir leben gemeinsam im Frieden und sind glücklich. Und in deiner Familie? Ja, in unserer Familie leben wir hier in Deutschland friedlich und sehr glücklich. نور زه به په اسپانیش اسپانوي کې خوراکونه ښه دي که موسیقي ده که څه دي؟ سي لا موسیکا اس مو انټرسانته، تامبین لا کومیدا. مي کومیدا فاوریتا اس پور اجمپلو لاس پاتاتاس براوس. سي چکاو سلواک زبی خو سره ډیره نه ډیره هغه دی نږدې دي سره ډیره بلې دغه په خاطر سه چکاو سلواک یو مملکتو ډیره جالبه ده. سي عمر دیم ډیر زیات نه ده، او وو زبو زده کول او په زبو باندې خبرې کول ډېر بریالی ته. او زموږ د خپرونې نوم هم بریالی څیره ده. پرته له المانه په اروپا کې یا کوم ملکو تللی تا ویلې سي ما د زړه د خوښې رشته وکالت او یا قاضي سي په دې برخه کې چیرې کوم سفرونه دې کړي رسمي ځایونه ته؟ بله، تجربه مې کلې وه دلته شتوتګار کې جرمني کې، موډل یونایټیډ نیشنز نومېږي، او هلته خلک ګوري، غواړي ګوري تجربه کوي چې څنګه ځونده او څنګه کېږي. دا موډل یونایټیډ نیشنز هغه کانفرنس و یوه هفتې په خاطر، هغه نه پسته موږ ته ډیپلوما راکول چې څنګه انتخاب کړي ول کوم مملکت هغه کوي رپرزنت کوي. ما څه د افغانستان انتخاب کړی و، هغه په خاطر مې څه ده بیا د افغانستان څه شي په باره کې پرزنت کړی. بله، څلورمه میاشت کې مې سه ماته راغی دغه آفر سې هلته ویکم، هغه په خاطر مې څه ده بیا موږ ته راکلي وو چې ژې باره کې باید وغږېږو چې ژې وکړو چې ژې ونه کړو. اتې مې څه ده دغه انفورمیشنز مې څه ده پیدا کړي وو په انټرنیټ کې، د نورو خواګانو کې مې پیدا کړي وو، او هلته هغه باره کې غږېدلو مثلا د اکانومي څنګه ده، هلته څنګه مکتبونه دي، درې رقمه مکتبونه دي، یو څه ده په ځمکه باندې مکتبونه یې باندې وایي، بیا یو څه ده کابل کې څه دي مثلا هلته نه وایي څنګه دي، چې ژې په کار ده افغانستان کې چې ژې نه لري، او دغه باره کې غږېدلو څنګه سخت ده او څنګه نه ده. څو میاشتې مخکې وو ده؟ دا تیر کال څلورمه میاشت کې مې دا معلومات مې پیدا کول، نو بیا شپږمه او پنځمه میاشت کې هلته لاړم دغه کانفرنس ته، او یو هفته په خاطر هلته ولو. او دغه یو شی افغاني لباس دې اغوستی ده په هماغه کانفرنس کې په اروپا کې وې، داسې هېڅ درته راتلی چې په هماغه وخت کې په افغانستان کې نجونې مکتب ته نه ځي، پوهنتونو ته نه ځي، او ټولې دروازې پرې بندې دي، څه هېڅ یې درلوده؟ ته ملایست یو افغان هلته سي دغه ملکونه په افغانستان کې کلته مکتوبونه خلاص سي، هغه نجونې سي تا ګوري، دا اوس پیام څه ورته لري، او هلته دې احساس چی و؟ څه فکر یې کوو؟ نو شکر ده موږ څه دلته امکانات لرو سي مکتوبونه ووایو. 2020 کال نه سي پسته دغه حقوق بله کم سو د افغانستان کې، نو نجونې سي د مکتوبونه په کراري باندې اتي بند شول، او احساس ډېر سخت و. دا په خاطر سي موږ دلته سي اوسېږو، هر څه شي لرو. څه پیغام لري لیدونکي تا ګوري، واکمنان هم تا ګوري؟ یو پیغام دی د افغانستان د نجونو په نمایندګي چې مکتبونه خلاص سي، پوهنتونونه خلاص سي، خلک درس تعلیم د نجونو لپاره
علم فرض ده د نارینه ول لپاره فرض ده څه پیغام دی چې تعلیم ډیر مهمه ده سلیانو ته خزو ته جنو ته ټولو ته مهم ده د تعلیم څه ده موږ د مملکت جوړوي د غلب خاطر غواړم چې دا ښځې دا امکانات ولري چې درس وایي افغانستان موږ ډیر وایو ټول افغانان چې وطن موږ باندې ګران ده بیرق او لباس او افغاني لباس او کالي او هر شی ټول واقعا وطن په افغانانو باندې ګران ده ځکه موږ کوم خدمت څه درته کړی یم ده داسې فکر دې باره کې دې کړی تو خو به مثلا دلته دې اوس ژوند کړی ده افغانستان ته هم کمه تللی یې دا دې په فکر کې کله یې چې د افغانستان خصوصا نارینه د ما په نظر زه خپله دلته اوسېدلی یم ورونو سره دلته چکې اوسېدلی یو د غلب خاطر دا لږ سخت ده سوې وایو څومره موږ باندې وطن ګران ده مګم د موږ لیدلی دي پلار مور خپله انیا نیام لیدلی څنګه سختي پې تېر سوي د غلب خاطر غواړو دا مملکت ښه سي سه مخکې پېږو سه دا هغه افغانستان جوړ و مکتبونه ول شیان ول خلک د اروپا نه افغانستان ته راتلل د غلب خاطر غواړو چې دا مملکت هم جوړ سي څه شي د افغانستان خوښېږي بیرق جامع خلق مجلس کوم شان خواړه نو موږ سدل ته وسیدلو چکه دل پر دغه خاطر دار بیتم دومره افغانستان څنګه نه درلو دل مګم سغات سلو په پوسلو څومره مهم د افغانستان موږ مملکت د کالی څومره مهم دي زبه سپاتسي ته د افغانستان په واره کې ویلې کانفرنس ته سي ګډون کړی دا چا سره ملاقاتونه کړی دي د افغانستان باره کې چی غېدلې بله تیر کال د غره نه پسته د کانفرنس نه پسته تللی وم دا رقم کمپ خاطر د انګلیسي په خاطر زده کونه او د پانتونونو نو هلته مې امریکایي کنزولات مې ولید جان کراسبی هغه سره وغږېدلو هغه خپله افغانستان ته تللی و دا جامعې ښیسېږي ویلې سې مهم ده د وطن هم جوړ سي او هغه باره کې سې ښه مې په یاد دي 2013 کال کې تللی و که 2008 کال کې تللی و هلته یې لیدلي ول خلک یې لیدلي ویلې هغه میډیا کې سې ښکاري څنګه افغانستان او خلک ډېر بد دي ویلې داسې بېخي رښتیا نه ده خلک ډېر مهربانه دي خلکو سره غږېږي صفت یې وکړ د افغانانو باره کې ډېره مننه د لا بریالیتوب په هیله دی اوس په لاړ شو شخصی ژوند باندې پښتنه لرو په غواره کې به خبري وکړو وست دلته راغلو د منګولکۍ کتابخانه ته دلته څه د وینو د جرمني زبې باره کې د دنیا باره کې د جرمني څنګه ده څنګه نه ده دلته څه د ټولو دنیا نه هغه دي اوترونه دي دلته روسي جرمني اسپانوي او دلته وینو د افغانستان باره کې کتابونه دي دا خصوصا ډېر مهم کتاب ده د مسه ده د پلار کارمن کرستلليو جرمني ده هلته مي لیدلې او فکر ته مې راغیس ده ډېر جالب ده حتی جرمنیان څه ده د ښځو باره کې فکر کوي څنګه ده وزلته لیکلي ویزن نوټا میټیګه فراون اس افغانستان نو دا څه ده نهید شاهیمی لیک دیغه په غسر جوسه د ښځې مارګریټ وود سره جوړ سوی ده د کاناډا کې جوړ کړی ده نو افغانستان د ښځو باره کې غږېږي څنګه ده او څنګه نه ده او څه شي حالات څومره سخت دي دغه د عکس ته د ماته خاله لکه توفه راکړې وه ابیتور په خاطر سې کالم خلاص که د مې ډیپلوما ده د ابیتور په خاطر دلته سم خلاص کړی دغه څه ده دغه موډل یونایټیډ نیشنز ته سې تللی وم شتوتګارت ته تېر کال د ماته ډیپلوما راکړې چې هلته تللی وم او دغه مکتب کې موږ جوړ کړی وو مقصد د هغه د کریټیف هغه کارخانګي ولا دغه م جوړ کړه تېر غنه جنتریه تر جوړ کړه دغه کتاب مې عین چک نه راولای وو هغه د اسلام باره کې ده څنګه ژوند د محمد صلی الله علیه وسلم هغه باره کې مې ویلی وو نو دغه مثلا کتاب د هغه وکیلتوب باره کې څنګه ده څنګه کېږي لږ اسانه هغه ده ورژن څه لکه په پوسیم نور دا کتابونه دي چې دا خپل وخت لرم درس نه غوایم مثلا دغه مې اوس نوی کتاب د کومه خلاص کړی پاولو کویلو خلاص کړی دی برازیلی اوتور ده ډېر ښه کتاب ده هغه په خاطر څوک یو کوم هدف لري په ژوند کې سیو کې څه باید هغه ته کوشش وکړي او تر اخر کېږي څومره بده مې اوسېږي باید کوشش وکړي او خدای پاک باره کې مغږېږي چې هغه ورسره کومک کوي Thank you.
راغلاست درنو دوستانو تاسو د صفیه جان حسنی مرکه ولیدله اوس راغلو له صفیه جان سره د دوی کورته د دې شخصي ژوند پاړه بپختنی ولرو د چی علاقه مینواله ده آشپزی زده ده کوم شان سره علاقه لري او رزنې چاري چی دي نو صفیه جان ډیر مننه ستاسو د درس و تعلیم په باره کې خبرې وکړلې شخصي ژوند دی د ورځې کوم کارو کې بوختیا لري څه ښکارونه کې له ورځې سهار سي له خوب راځيږي سهار کې سره راځيږم راځيږم ټول فامیل مونځ کوم اول خو مونځ ته بیا پس لغنه د پاتر سي مونځ ډیر په وخت شروع کې یو بیا پس ته قضا کېږي ویدې کېږو بیا بیا سره ویښوم بیا سدا زه سدا خپل هغه لرم جورنال لرم او هلته هر سوری د قرآن شریف سوری سدا لیکم چې ژباره کې دي د انګلیسي باندې زه پرې پوه سم نو پس لغنه لکه فامیل سه شنبه او یکشنبه فامیل سره سهار چای لرو سهار چای چکوم بیا سه موږ کره مېلمانه یي هغو سره بیا باندې ګرځو ښکار کې ګرځو کسل کې ګرځو هرکولس ته ځو څه نه یي ښه بیا خپله لکه فامیل غوندې ځو موږ کره مېلمانه ډېر راځي سینه راځي ښه بیا ځو دلته یې باندې هغه کوو ګریل کوو کباب کوو نو فامیل سره یو بلې ښه غیر لغنه کور کې آشپزي مېلمانه دي ویلې افغانان خو طبعا په افغانستان کې مېلمستیا ډېره وي مېلمانه ځي راځي همغه کلتور هم ساتلی دلته هم آشپزي دې زده ده نه ده زده پخلی کوې د مور سره مرسته کوې بله کومه ورندار سره زه مور او ورنداره هر وخت مېلمانه راسي دغه کتخ کوو افغاني وریځې کوفته سي کابلي منتوی نو کتخ کوو بله څه شي ډېر ښه زده دي ټولنه ډېر ښه د افغاني کتغو کې مې ټولنه ډېر ښه زده داسې همدا یا منتوی یا کوفته او یا چرګ چرګ مې ډېر ښه زده چرګ نو د پاکستاني مې د قسم باندې پخې کړ هغه رقم پخوم مګم سي افغاني لکه افغاني داش کې کدو او هلته هغه کو مسالې سي بیا چې سي بیا داش کې کدو بله نورو بوختیا دي چې ده سپورت خوښيږي په نورو کوم مسالو کې بوخته مطالعه کوي او کوم شان دي خوښيږي غیله د مطالعې نه سهار کې اروخ جورنال د قرآن شریف باره کې لیکم هر سوري هغه نه څه د زیبان قرآن شریف ترجمه باندې وایي ترجمه وایم او وایم دا ټول سوره کې چی ویل سوي دي چې هغه سوره کې ویل سوي دي لیکم قرآن شریف لوستل مې زده دي مګم دومره خند لکه یم اورونه غند ته وي تکړه دي بله وي تکړه دي خصوصا خطاب ها ها مور پلار سره کور کې زوندم سره قام ده طبعا په دغه ایتاب په پرمختیا کې پرمختګ کې مور او پلار ډیره توجه و دی مور ډیره توجه و دی پلار توجه ډیره و څومره دوی نه خوشاله څومره ایتاب یې سکه توجه کړی ده رښتیا ځن دوالن ډیره خوشاله پلار مور نه دوالنه پلار څه د مونږ ته ډیره غکلی چې ژوند کې څه فکر وکړي پلار مونږ ته د خپل بل مملکت نه راغی اروپا ته غب خاطر سه مونږ خو ژوند ولرو اول چک ته بیا لال جرمنی ته هلته درس ویله زبز د کوله څو څلوېښت کلنۍ کې زه بس د کولو بیا څه درس وایي څه بیا هغه سي ډاکټر سي او موږ په خاطر څه ښه ژوند ولرو مکتب ته ښه مکتبو ته شامل نه سو نو دواړه ما سره ډېر کومک کړي دي او مور هم دغه ټول کلتور افغاني کلتور کتغ کالي دا هم ټول مور سه یو دواړه نه ډېر خوشحاله یم ما په نظر موږ څنګه موږ لوی سوي یو ډېر ښه لوی سوي یو خصوصا افغانستان کې ډېر سختي سي ډېرې نو موږ څه د ښه جامه کې ولوی سوي یو ښه جینم لیدلې دي خو جینو تم سفرونه هم کړې دي امکاناتونه دلته ډېر ول بلې ډېر مننه صفیه جانې یو شی سه په آلمان کې په خوانځي کې توجه د نورو مضامینو ترڅنګ د ساينس او ریاضي او فزیک دو ترڅنګ یعنی نقاشي رسامي دو تم توجه ډېرې ته په رسامي او نقاشي کې څنګه په مکتب کې علاقه مندي لري د کوم څه شی لري چې نقاشي دې کړی بله یو د مهمترین مزانونو نه هغه رسامي و کونست نومیږي په انګلیسي باندې لایسونګ او په جرمني باندې لایسټونګ سکول مې د کونست لودم دلته یو څو دانه رسامي ملرم هغه بل دلته دا د وینسن فان ګوګ دا او هلته د خدای پاک نومونه لیکل شوی دی امریکا بله تشریح کې
دا د وینسنت فان ګوګ عکس ده. مګم دغه مې پیدا کړی و، دلته د خدای پاک نومونه دي، دعاګانې دلته مې شروع کړي دي. نو زه غواړم دغسې بیا اخر کې واوسي. چیرته رسېدلی اوس؟ اوس دلته هغه سره رسېدلم، دغه رقم لکه کسر غونده ده، هغه ته رسېدلی یم. بسم الله الرحمن الرحیم، قل والله احد. ډېره مننه، بریالی اوسئ. نور څه شی لرې؟ نقاشیانې دي، کیدای شي لیدونکو ته یې ورښیې. بله، نور دلته هم لرم. دلته دغه مې څو کاله مخکې مې جوړ کړی و. موږ ته باید راښکاره کړو څه شی موږ ته سی وای خوشحاله، څه شی موږ ته ذهن ته راځي. اتې مې څه د هغه وخت کې هغه و پسرلی و، د هغه په خاطر مې دغه هغه راواخیستل، سریخ مې کړل، په بیا مې رنګونه پرې واچول. څه خوشحالي دغه رنګونه لري. ښه ښه، نورې نقاشیانې په نقاشي کې دي، کوم رنګونه دې خوښیږي؟ څه غواړې کوم رنګونه نقاشي کې استفاده وکړي؟ بیا سور تور او سور تور او زیر. سور تور تور نه شته، خو زیر هم شته. دا خو د آلمان بیرق هم ده. هو رښتیا؟ ښه ښه، ډېر ښه، بریالی اوسې. بریالیتوب دې غواړم. شکر. ورونو سره څومره صمیمي یې، څومره سره همکار یې؟ کوم ورور دې په کومه برخه کې تشویقي دی؟ نو زه څه درې ورونه لرم، شکر ده. خور نه لرم، درې ورونه لرم. ټولنه ډېر څه دغه جنګونه څه دي کومه خطاب سره دغه سره لوی سوی یم. یو جای کودکستان کې ولو، سنف کې ولو، اوس د ابیتوره څه ده هغه هم یو جای خلاص کړه. نو ډېر یو جای یو، باوجود چې موږ فرق ده یو کال یو نیم کال فرق ده، د جنګونه څه راځي هغه سره ډېر راځي. د څه سره ډېر خفه کېږي سره جنګ کوي؟ مثلا چې ما مسر ورور که کسر ورور ما سره جنګ وکړي، هغه هر وخت ما طرفداري کوي. مګم چې هغه سره جنګ کوو، ښه ډېر جنګ سي سي کار چې شي، څوک وکړي، څوک ډېر کوي، څوک لږ کوي، څوک بل هلته لاړ سي، مکتب ته زر نه ځي، موټر څوک ډېر استفاده کوي. په دې باندې سر دعوې کوي. طبعا هر کور ځان ته یو سلیقه غواړي که نه؟ نو ما چې تاسو کور ولیده، نو ماشاءالله ډېره ښه سلیقه، هره کوټه سړی ګوري، خپله لرګي پاس نورستاني غوندې صاف ده. لاندې کوټې سټایل د افغاني، هغه د نورو اتاقونه د آلمان په شکل دي. په دغه منیجمنت کې په دې شانه کې څومره تکړه یې؟ دیکورونه ته جوړه یې؟ مور دې سره کومک یې؟ ورېندار دی؟ دغه منیجمنت کې د کور باره کې څه د ډېر پلار و مور کوي، ډېر څه چې شی خوښېږي یو څه شی نه خوښېږي. خو څه منیجمنت ټول وایمه، یو شی ډېر ښه راپزلی سي، او هغه د ما ورور واده سي و تېر کال. و تېر کال مې ورور واده و، او هغه منیجمنت د میک اپ نه آین د سینګار د هوټل د ډوډۍ ټول هغه د منیجمنت په ما لاس کې و. پلار ته مې اتې ویلې، پلار را ته روپۍ را کړل، ما اتې ټولو ته لیکل، زنګونه مې کول، کنټاکټ مې ورسره درلود. هغه وخت کې اسې و کې هغه وخت. یعنې دوی سره هغه د واده ته د دیکور و واده خبرولو جوړېدلو ټول مسایل دا تشریح کې کوم کوم برخې وې، دا دې چېرته زده کړي و؟ دا مې زده کولې نه سم ویلی نه هېچېرته. دا مې مقصد داسې یمه لکه څنګه د انګلیسي کې وایي هیومن نیچر، داسې ما ده پیغام. دا خو یو غټ ایونت یې که نه؟ بله، یو غټ ایونت یې، غټ پروګرام یې. څنګه د دو ته تقسیم اوقات نه شته؟ لیکلی یو خپله د مثال واده ده، زوم راځي، ناوې راځي، هوټل ته راځي، میلمانه راځي، دیکور څه رقم یې، موسیقي څه رقم یې، بیا اوس خو نجونې اتڼونه کوي، هلکان کالي دی کې دی څه پروګرام دې لیکلی یو؟ څومره وخت کار پرې کړی؟ بله، دا ډېر ښه سوال ده. دغه مثلا زموږ ګروپ کې، واتساپ ګروپ کې مې هر وخت لیکل څو بجې څوک ځي، اول باید د ما ورور راسي، ناوې سره راسي، راسي بیا څه وخت هغه راځي. هر وخت مې پلان جوړو، د ما آیپیډ کې مې لیکلي ول څومره خلک راځي، څه شي باید واخلو، څه شي باید څو بجې وسي. دا مهم شیان دي، هغسې ونه لیکل سي خلکو نه وېرېږي. دا لپاره مې ټول لیکل، او هر وخت مې لیکل سي اوسو او نسو، اوسو نسو، څه بجې کېږي، څه دغه پلان کې پاتې سي، اورګنایز سي. تا په نظر بیا عملي توب یې څومره؟ 90%، 90%، 80%؟ کوم شیان ښه و، کوم شیان خراب و؟ سه رښتیا ووایم، ډېر شیان ښه ول. یو شی مې څه پاتې و ځین کې، هغه اونسو وخت په خاطر. وخت ډېر مهم ده، او هغه لازه کې سي واده کې سي لږ غالمغالي، هغه باید وسي، هغه اونسي. هغه لازه کې مې یو شی پاتې سو، هغه مونه که هغه په خاطر لږ خپم. مګم سي ویډیو پاتې و دا رقم رشخندی والا د ما هغه سره د عمل ارګانو سره م کوو. سي یو عمل ور څه ده د هلکانو کالي اغوستل، او موږ هغه سره ګډېدلو افغانیو کې. دغه م پاتې سو، مسخره وه، هغه ونسو. مګم نور ویډیوګان شیان سي اوسو منظم. بله، نو په منیجمنت په دې مسایلو کې سي ډېر تکړه یې. بیا هغه قاضي توب و وکالت هغه بیا ډېره سي آرام و ګوشه برخه ده. دې کې ډېر ځان موافق احساس یې کوي کې؟ ما په نظر څه د دواړو کې احساسومه، مګم هغه دواړه څه
فکر کی یو څوک دواله یو جې سره راضی مینجمنت سونه لري دغه حقوق نسیدل خپل ژوند یو پلان وړي بله بعد ولري ولي کړی بله تلوب دی غواړم د اوس خپل ژوند څه کویم خپل دغه پلان د خپل مینجمنت وړي اور پلا دوی ورونه خوشاله او چيله ساله اندیر خوشاله هر وخت صفاتونه کول مګم سوریشه وم ټول تنه د مامنو نور خلک مو سکه ما کې کاو مګم و ټول خوشاله ول هر چا سیادی دغه فلم کې لیدای ست څومره ښه راغلی دا صفیه جانې مخکې دې دې قران عظیم شان د زده کړې ویلې تعالی سی ورونه مې ډیر زده د امام خد زده ده د چا ډیر توجه په دلته مثلا تاسو په المان کې اوسېده یو چکی اوسېدلې د افغاني کلتور فرهنګ او د مسایلو یا د قران شریف د زده کړې د لمونځ او نور اعلانات بله ډیر چا ډیر موږ سره کومه کله او د موږ نیواله خدای دې وبخي دوه کاله مخکې په حق ورسېدل دوه کاله مخکې نو رغې موږ سره ډیر کومه کړې ولیکن نه موږ سره شروع کړې د قرآن شریف ته سپارنه اول سپارنه دعاګانې د ټول موږ ته رغې راځد کړي ول او په غنه بیا مخکې ته وړل خپل ماتې کول بله ډیره مهمه خبره څه ده د معنیا ډیر سخت ژوند تېر کړی افغانستان کې د ما بابا په حق ورسېدلی و او دوه ماشومان یې څه د درودل دا ټول ژوند د لوی کول یې مکتب ته یې بول ټول مې هغې دا سختي سخت یې تېر کړی ژوند او هغه په خاطر یې مریضي م بیا راغله دلته سه چک ته راغله مریض هم سوله مریضي یې درلودله او هغه په خاطر مې دغه حقوق و کومک د ښځو سره د افغانستان کې مې ډېر غوښتدل پر ومې لید څنګه سختیانې په ما خپلې نانۍ باندې تېر سوي ول د وصال تلویزیون درون لیدونکو تاسو زموږ د دې خبرونې میلمه بریالۍ څیره صفیه حسنی خبرې ولیدلې په دې هیله چې یوه ورځ افغانستان د ټول افغانانو ګډ کور سي افغانستان پرمختګ وکړي افغانستان کې سوله وي آرامي او ټول خوشحاله ژوند ولري خدای په امان.